بسم الله الرحمن الرحیم. خراغلاس وایم ټول ملګرو ته څنګه مخکې لیکچر کې موږ خبرې وکړلې په کنټرول سټیټمنټس باندې. پاک کې ډیسیژن سټیټمنټ ویل چې لکه اف ایلس او نسټډ اف ورسره اوس به راوړو فار لوپ ته ډو وایل لوپ ته وایل لوپ ته دغه باندې خبرې وکړلې. همدارنګه کنټینیو بریک او ګو ټو څنګه استعمالي په کې اگزامپل یې حل کړلې خبرې وکړې. نن راځو یو بل موضوع ته چې ډیره مهمه ده په کمپیوټر پروګرامینګ کې، عبارت ال اره څخه. نن به وایو چې اره څنګه استعمالېږي، ډیګریډیشن څنګه ده، انیشلایزیشن څنګه ده، په دا خبرې کوو. زه راځم اول وایو چې اره خپل اره څه ته ویل کېږي. Array is a collection of same elements having same properties. دا د یو شانته عناصرو مجموعه ده کوم چې یو شانته خواص لري. داسې element چې یو شانته خواص لري هغه ته چې ویل کېږي array ویل کېږي. لکه څنګه یو شانته عناصر موږ یو چې کیبورډ دی، سپیکر دی، سکینر دی، دا چې شو خپل array شوله. او که چې ته موږ داسې یو چې کیبورډ، سکینر، array، اپل نو مړه موږ سمون دی ځکه دا چې شو یو شان عناصر نشول زه مې شي array نشو ویلې. But it's a group of related data items that share a common name. That shows it's a group of related data items that the related یعنی چې یو بل سره تړاو لري هغه ایټمونو مجموعه کوم چې موږ سره شو کې that share a common name چې شو کې موږ سره یو عام نوم چې شیر کړي، شریک کړي موږ سره. اره بیل تاریخ دی کنه چې کوم تاسو اسانه یادول شي هغه یاد کړئ. خو د لومړی تاریخ ډیر اسانه او خلاص مطلب پکې دی. بل وی اره is a group of consecutive memory location with same name and data types. دلته څه وی په سلسله وار شکل سره ډیره ډاټا په یو ویریبل کې سٹور کول، ذخیره کول ته شي اره ویل کی. کوم چې سیم نیم او ډیټا ټایپ ولري. But this way, a particular wave in an array is identified using its index number. Array value موږ چې وایو کوي چې موږ مشخص کیږي index number باندې. لکه موږ یو کنه each array element is called subscript value or index value. هر یو برخه د array چې کوم داغه ته موږ شیر کې subscript value یا index value ورکوي. د array element ته شیر کې subscript value یا index value. بل this way چې an array is defined as the collection of similar type of data items stored at contiguous memory location. Shall array with this revolution show the collection of similar type of data. Collection yani majmuata similar type of data یو شانته data items हो کوم چې ذخیره کیږي شي چې contiguous memory locations. دغه memory ته یو بل ته څنګه نږدې. contiguous memory location یعنی یو د میموري سره څنګه یو بل ته نږدې چې موږ سره ذخیره کیږي. لکه څنګه زبر شم دلته تاسو فرض کړئ چې دا ما سره یو میموري شوله د کې موږ سره څنګه رابو شو دلته اول اره جوړو. دا موږ سره شو یو اره شوله په دې کې موږ سره چې ډیټا آیټمز دی. اوس اره ته یو نوم ورکو، اره ته چې نوم ورکړو لکه مارکس ورکو، اره ته شی ورکو مارک ورکو. دا څه شو د زړه مارکس دې څه شو نوم شولو. سم ده. بل راځو د انډیکس ورکو. د انډیکس همیشه د اره انډیکس د شنو شروع کیږي صفر نه، د زیرو نه سٹارټ اخلي. دلته به موږ شی لومړی زیرو په زیرو انډیکس یې موږ سره شی پرته دلته به شو بیا چې د موږ سره 0 1 شو بیا شی دلته 2 ده او سره د شی شو 3 او دا شی شو دا سلور دا شی شو دا زموږ سره 0 انډیکس شو. index دا رچې د 0 نه شروع کیږي، دا 0 دا 1 شو، دا 2 دا 3 دا 4. دا چې د دې څه ویل کیږي lower bound array ورته ویل کیږي، lower bound ورته ویل کیږي. سم ده. دا چې ویل کیږي lower bound. او دې ته موږ څه ورکیږي
upper bound समझा पता कि चिकम मेरे स्टोर का हुआ लगा ज लास्ट स्टोर को देखी बस 0 की मात्रा सो शुरू लास्ट शुरू पवन की मात्रा शुरू लतारी तसो गई ये तो छे हुई group of related data items that share a common name देखिए मुझे सर संग शो they have common name शो marks that share the index मुझे सर देखिए value with the store शो last shell lower bound और upper bound शो दा 0 share lower bound शो और आखिरी हद चिकम जाए सर upper bound है कच्चे तमु गौर दे length पैदा को न length पैदा को ले पर मुझे छे को length पैदा को ले पर छे दे सभी की upper bound up -1 समझा upper bound -1 the upper bound जब सो दे सलोर दे दूर -1 सो की द्रे लेंथ सो द्रे दे समझा कचित upper bound ने लिखी नो n -1 n अमा हगिरे हाथ तवे लिखी की हगिरे सलोर दे सलोर में नहीं द्रे By using the array, we can access the element easily. The array पर इस्तेमाल सर हम कौले जो element से आसानी से ला सराउडो access करो. Only a few lines of code are required to access the element of the array. ये वाज यो सो लाइन कोड जरूरत लड़ो मुझे छे तरसो element सवरे छे ला सराउडो. Each element in array has index. हर यो element पारे के शे index लरी. The index of first element is 0. मामा कहते हुए अच्छी जुमड़ने index of the first element शे दे 0 दे मुंगसरा and the index of last element is length n-1. निचे शो मुंगसरा इल्तमावल शे की length चिमालुमों शे को upper bound -1. मुंगते शे मिले चिमालुमों एलिमेंट शे दे index 0 दे और आखिरी चिकम दे n-1 या upper bound -1 बल राजू advantage of C array यानी पसी के the array घटे चीज़ दी सर इस मालूम घटे चीज़ दी मुंगा और तावाने चीज़ दे पता बाखबरे को अवल दे मुंगसरा code optimization दे लेकिन चीज़ कि less code to access the data ले code कवल तो रसों मुंग चीज़ को अगर data ला सराउडू बल दे ease of traversing the द्वेम कटा था कि by using the for loop पर इस्तेमाल सरा we can retrieve the element of the an array easily. उंगली कहना by using the for loop इस्तेमाल सरा we can retrieve the elements of an array easily. कौले शुमुंगा पासानी सरा चियोकु retrieve the elements of the array easily. चिदा array element पासानी सरा उबाजु समझा but way is of sorting to sort the element of the array chi the array element sort kun chi ko bhai we need a few lines of code only ye was mung sare yo so line code pakar hai to chi ko sorting ho bal the random access we can access any element randomly using the array kawle shi randomly yo element shi kun la sare the array ko sabani bal the disadvantage of the array disadvantage tawani chi the array fixed size saying a fixed size whatever size we define at the time of declaration of the array kum yaw size chi kala mung the declaration the array waqt ki mung define ko warta yani yaw size da mung mushakhas kurdo the chi the array the declaration ko waqt ki no chi ki we can't exceed the limit mung nishu kawla chi the limit be chi ko ghat kuru kala chi mung declaration ki array ta size wor ko no be mung nishu kawla chi limit chi ko had mung ziyad kuru ta kasaranga सर समझता तुम करते int array तो तेरे साज वर्क में साज में वर्क उधरे कल जिदा डिक्लेयर करूँगा जब वर्क लूँ मुझे शुक्र ले चुका अगर जिनियन की दच्चे को दाज़ियात को डिक्लेरेशन को वाक़ई चिकला मुझे साज वर्क लूँ बेनुशी को जिदा एक्सीड को ज़्यादा करूँ बल शोई डिक्लेरेशन सिंह की डिक्लेरेशन ऑफ सी आर इस रंग की
د ډیکلیریشن داسې کېږي اول موږ راځو ډیټا ټایپ به لیکو بیا به د ارې دپاره نوم ورکوو کله چې د ارې دپاره نوم ورکوو بیا چې ارې دپاره سایز ورکوو سمه ده نو راځئ یو اګزامپل وګورو لکه دا زما انټ دا زما څه شو یو ډاټا ټایپ شو مارکس دا ارې دپاره ما نوم ورکړلو او دا 5 چې کوم دی دا چې د ارې سایز دی دا دې په ما څه شو ډیکلیئر شولو اوس راځو همدغه شی کو انیشلایز کوو هر ته ویلیو ورکوو وګوره مارکس د 0 موږ ویل کله چې ارې انډیکس د چینه شروع کیږي 0 نه شروع کیږي نو دا چې 0 نه شروع شو اره مارکس د 0 کې ما سره څه دی اتیا دی دا به څه شو تر دې ما ډیکلیئر انیشلایز کړو اتیا ویلیو موټه واچوله مارکس د 1 کې ما سره شپېته مارکس د 2 کې همدغسې ما سره څه شو اویا شولو تاسو اگزامپل ته وګورئ دې کې ما ښودلې درته ګورئ د 0 کې ما سره 10 شولو د 1 کې ما سره څه شو مارکس د 0 کې څه شو 10 مارکس د 1 کې شل شولو همداسې مارکس د 2 کې ما سره همداسې ستاسو څخه 400 عدد ورکوئ سمه ده ګورئ 0 کې ما سره اتیا 1 کې شپېته 2 کې اویا 3 کې ما سره 15 اتیا او 4 کې ما سره 15 اویا شو بل د ما سره ډیکلیریشن ویت انیشلایزیشن چې ډیکلیریشن او انیشلایزیشن یو ځای وکړو په یو وخت کې نه به څنګه کېږي اول ګوره ډیټا ټایپ دی ارې دپاره نوم سایز او ورسره ګوره مخامخ موږ ورته څه وکړل انیشلایز هم کړل چې دا دغه ویلیو واخله سمه په دې کې ما څه کړی دی لیمټ ورکړی چې 5 پورې لاړ شه خو لاندې تاسو وګورئ دې زده په دې کې ما څه کړی دی لیمټ مې نه دی ورکړی انلیمیټډ دی له څونه ویلیو ورکړل د خپل هغه ځان د ځای نیسي شپېتو پورې دی او یا ورکړه انلیمیټډ دی خو دې کې موږ نشو کولی دې کې صرف موږ د 15 ورکړل نو 15 عددونه ورکوو دلته موږ سره انلیمیټډ دی دا موږ لیمټ ورکړی دی اگزامپل په کار وکړو زه راځم اول موږ چې ډیټا ټایپ شولو بیا د ارې دپاره نوم مارکس بیا ارې دپاره موږ ورکول د څو 15 زه راځم دلته چې کوو دغه مارکس ته ویلیو ورکوو چې 0 په 0 کې ما سره څه دی 0 مساوي کېږي په 0 کې ما سره څو شو شپېته سمه ده همداسې مارکس په 1 کې ما سره څه دی په 1 کې ما سره اویا اوس راځو دا پرنټ کوو پرنټف the 0 index value is equal percent d مثلا څه راوالي دلته مارکس راوالو او مارکس ته به چې صفر واچو ما صفر راواله ا د صفر انډیکس کې کوم ویلیو دا ماته راځي راځو دا ورن کړو the zero index value is 60 ګورئ تاسې په 0 کې ما سره شی د شپېته پراته دي دلته ماته چې وخت شپېته وښودو که چېرته زه راشم او دې ځای کې 1 ورکم ورته 1 اوس به څه کوي ما سره به کوم ویلیو واخلي د 1 راواخلي چې 1 کې موږ سره څو ده اویا پرته ده دا به چې اویا راخلي سمه ده که چېرته راشو موږ دلته 2 ورکو موږ سره دا څه کوي ګاربیج ویلیو به راخلي اته دیش چې اته دې خشته ده نه دا چې ګاربیج ویلیو ده ځکه دلته موږ ورته انیشلایز کړی نه دی چې موږ ته دوه دغه ویلیو مساوي کېږي او که چېرته زه راشم همدغه واقع مارکس د 2 دا مساوي کېږي 90 سره اوس به څه کوي مخکې اته دیش راکړو ګاربیج ویلیو وکړه اوس به څه کوي موږ ته به 90 راکړي نو دا د ارې نومړی لیکچر په دې کې موږ وښودل چې څنګه ډیکلیریشن کېږي انیشلایزیشن څنګه کېږي او ارې خپله څه ته ویلی کېږي په آینده لیکچر کې موږ خبرې وکړو په 1 ډایمنشنل ارې او ملټي ډایمنشنل ارې څنګه استعمالیږي څه ته ویلی کېږي په هغه خبرې وکړو